سلام اوس هم د یوې بجې خبرونه د سرپل د ګوسفندي ولسوالۍ اجرایه مدیر تیر ماښام د طالبانو لوري ووژل شو. د دغه ولایت والي ویاند وایي دغه کس چې محمد طاهر عزي نومېده تیر ماښام په قلقله سیمه کې په جومات کې د ماښام تر لمانځه وروسته کور ته د ستنېدو پر مهال وژل شوی دی. د نوموړي په وینا له پیښې وروسته یو پاڅون کوونکي پر بریدګرو ډزې کړي چې په ترڅ کې یو تن وژل شوی او نورې په تیښته بریالي شوي دي. طالبانو لا تروسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د طالبانو یو سیمه ییز قومندان له خپلو یو شمېر کسانو سره یو ځای په هلمند کې ووژل شو. کورنۍ چارو وزارت وایي دا قومندان چې قاري جانان نومېده تېره ورځ لښکرګاه ښار په بلوچستان سیمه کې د پولیسو په عملیاتو کې وژل شوی دی. سرچینه زیاتوي په دې لړ کې اته نور طالبان هم وژل شوي او پنځه یې ټپیان دي. ولسمشر غني وایي مهالنۍ سوله نه مني او هغه سوله چې پکې د افغان ځواکونو د رول تضمین شوی نه وي هغه سوله هم ورته د منلو وړ نه ده. ښاغلي غني تېر ماښام په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د ځانګړو عملیاتو قول اردو د یو شمېر منصوبینو په ستاینغونډه کې زیاته کړه هغوی چې نورې په زوره خبرو ته کشوي د افغان ځواکونو د پاشلو خبرې دې نه کوي که دومره تکړه وي نو د ځانمرګو بریدونو پر ځای دې د جګړې په ډګر کې دوی ته ورمخته شي. ولسمشر همداراز په ډاګه کړه تر څو چې سوله کیږي نو افغان ځواکونه د جنګ مسؤلیت لري او هغه ورځې تیرې شوي چې زموږ جنرالان او سرتیري به بې موجبه سرنوالۍ ته معرفي کېدل. افغان ځواکونه د یوې ورځې کال لسیزې او نسل نه بلکې د سلو کلو لپاره مبارزه کوي. دغه مطلب ولسمشر غني تېر ماښام په چارچینار ماڼۍ کې د ځانګړو عملیاتو قول اردو د دریو منصوبینو په ستاینغونډه کې څرګند کړی او زیاته کړه چې که څلوېښت کاله مخکې تابیا وای نو افغانستان به ناورین او خرابۍ لور ته نه تلو او ژمنه یې وکړه چې تېرې تېروتنې به تکرار نه شي. د نوموړي په وینا افغان کمانډویان د معاش او امتیاز نه بلکې د هیواد نظام او ملي ګټو د دفاع لپاره مبارزه کوي او هیڅ څوک پر دا قشر د نیوکې حق نه لري. په غزنی کې څلور وسلوال غله د پولیسو لوري ونیول شول. د غزنی امنیه قمندان غلام داود ترخیل وایي دغه کسان چې د غزنی ښار په ډېری وسلوالو غلاو کې لاس درلود بالاخره تېره ورځ له دریو وسلو او یوې مخابرې سره یو ځای نیول شوي دي. د یو بل خبر له مخې په څو وروستیو ورځو کې په غزنی ښار کې څه باندې 500 تلیونونه راټول شوي او د مخکنۍ فیصلې له مخې په غزنی کې د قلیون کارونه او خرڅلاو منع دی. او د بېوزله میرمنو لپاره د روغتیایي همکارۍ ملي پروګرام تېره ورځ په ولسمشرۍ ماڼۍ کې پرانستل شو. د مالیې وزارت په وینا دغه پروګرام لپاره 2 میلیارد افغانۍ بودیجه په پام کې نیول شوې چې په ټول هیواد کې 1200 روغتیایي مرکزونه تر پوښښ لاندې راولي او 2 میلیونه میرمنې به د دغه پروګرام له روغتیایي خدمتونو برخمنې شي. په دې مراسمو کې ولسمشر غني وویل د حکومت ژمنه دا ده چې په عوایدو کې د هر میلیارد افغانۍ په زیاتېدو سره به یوه مشخصه برخه د ښځو روغتیایي خدمتونو ته ځانګړې شي. ویل کېږي په دې مراسمو کې یو شمېر بېوزله میرمنو ته د روغتیایي خدمتونو تعرفي هم ورکړل شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مند.